د لوی بخون کې خدای پنامه السلام علیکم ګران زکون کو خره غلاس د حساب درسونه ته هیل جی جوړ او روغ اوسئ او د حساب درسونه مو د لومړي سره در سره لیدلې وي او یو مثبته ګټه مو ترې اخیستې وي ګران زکون کو کوشش وکړئ کله چې درسونه وایي کتابچه او قلم به در سره وي او کوم شین چې د مزایمت درس لپاره کې هغه واغې نه بل ریکيږي تنا بخپله کې نه خپل درسو ته او کوم شین چې زباینوم تاسو به ټول نوٹ کوئ بعد دغه کتابونه چې دی هغه به حلوي بعد دغه تاسو د ریاضیز د کیګه او د ویډیوګان درته ډیره ګټه کوي او کوشش کوي ګران زکون کو د ویډیوګان شکل درته رسیږي نورمال ګورته مرسوي ترسو په دې سره جاري سره دغه کې موږ ټول سره شریک راشو ګران زکون کو تاسو کولای شئ چې په دې چینل کې د سنور ویډیوګان مو ګوري په چینل بکلکو کې لاړ وشي په پلی لیستو بکلکو کې کله چې لاړ شئ پلی لیستو ته تاسو بل ټول درسونه راشي هغه درسونه به در سره وګوري پښتو غواړي پښتو ژبه باندې او کډری باندې غواړي دری ژبه باندې ټول خپل درسونه لیدلای شئ ګران زده کوونکو موږ اشار کسر ته رسیدلی یو او د اشار کسر لومړی عملیه چې د جمع عملیه واغ هم خلاص کړه نن برا شو دویم عملیه وشو نو موږ به ولیکو چې د اشاری عددونو د تفریق عملیه د اشاری عددونو د تفریق عملیه ګران زده کوونکو د طبیعي عددونو د تفریق په سیر ده اما غسې سره خمجه جمع ماسانه اجرا کړه د غسې تفریق ماسانه اجرا کړو خو فقط توپیر دلته ده چې موږ تاسو ته اشاری علامه لرو نو مجبور چې اشاری علامه د اشاری علامې لاندې ولیکو بعد دغه نه به عادي تفریق کوي په اخر کې چې اشاری علامې نوبت کله راورسی د علامه په خپل راکته کې لکه سره رقم موږ تاسو ته سوال راکول کې ګران زده کوونکو چې سلور اشاری درې دوه منفی دوا اشاره پنځه یا داسې دا دوه عددونه دي ویبل نه تفریق دي ای منفی کړئ نو موږ لیکو سلور اشاره درې دوه دلتا منفی کوو دوا اشاره پنځه یا داسې صحیح شو اوس بلته موږ د تفریق عملیه اجرا کوو نو دوهونه چې یو لاړ شي ګران زده کوونکو یو پاتې کیږي دلته راځي درې صحیح ده درېونه پنځه نه ځي یو بل دی ورته ورکو دیارلس به شي دیارلس نه پنځه لاړ شي اته به پاتې شي اشاري علامه نوبت راغی نو خپله به راکته کوي دلته درې پاتې درېونه چې یو لاړ شي نو یو به پاتې شي نو موږ ځواب شو یو اشاریا یو اتیا یو اشاریا ات یو زموږ سوال سوال راغی بل سوال ګران زده کوونکو اخلو لیکو چې سلور اشاریا دوا یو درې منفی یو اشاریا درې یو کومل ته عادت نشته هغه د صفر په واسطه باندې ډکو نو درې او نشي صفر لاړ شي درې لیکو یو نشي یو لاړ شي صفر لیکو دوه او نشي درې نزي یو دین او تقرص کې دوه لسنه درې لاړ شي نه پاتې کیږي اشاري علامه زای راغې نو خپل راکته کو درې او نشي یو لاړ شي دوه نو دوه اشاره نه صفر درې د دې سوال شې شو ځواب شو او زمونږه سوال پرې حل شو صحیح ده همدا سې ګران زده کوونکو کوم تاسو ووایي چې دوه اشاریه دوه مثلا دوه اشاریه درې او نه منفي کې یو اشاریه نه دوه یو درې دا عدد موږ ته چکه منفي کې درې موږ لیکو چې اول دا عدد لیکو دوه اشاریه درې لاندې عدد لیکو چې یو اشاریه نه دوه یو درې کومه برخه چې عدد نه لري ګران زده کوونکو هغه په جای صفر لیکو لکه صفر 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 داسې اوس به موږ تاسو تفریق شروع کړو نو موږ وایو چې صفر نه درې لاړ شي د صفر نه خو درې نه ځي نو مجبوري دا صفر د دې نه قرض واخلي دا بیچاره خپله صفر د خپله قرض نشي ورکو نو مجبور د دې نه قرض واخلي د خپله صفر چې نه لري نو راځي د درېو نه درې خیر دی اوسي درې ورته قرض ورکوي نو دا چې شو لاس شو دا چې کله لاس شو یو دانه هغه ته قرض ورکړي خپله نه پاتې شو دا لاس شو یو هغه ته قرض ورکړي دا نه پاتې شو دا لاس شو نو اخري عدد څو راځي لاس راځي لاس نه درې لاړ شي و پاتې کیږي د نه نه یو لاړ شي پاتې کیږي د نه نه دوه لاړ شي و پاتې کیږي د درېو دلته دوه دي او د دوه نه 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 سي یو دینه ورته ورکو سو کیږي دولس دولس نه چې نه لاړ شي پاتې کیږي درې اشاریه لمر غل خپل لیکو او دلته یو پاتې یو نه یو لاړ شي سو پاتې کیږي ګران زکونکو دا سوال حلو مثلا سوال دا ګران زکونکو چې صفر اشاریه دوه منفی صفر اشاریه صفر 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 دوه دا راته منفی کوي نو موږ تاسو لیکو چې صفر اشاریه دوه دلته لاندې لیکو صفر اشاریه صفر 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 دوه صحیح ده درې صفر ورکو علامه ورکو منفی دلته پاس ګوري چې عددونه نشته دلته به صفرونه ولیکئ صفرونه اوس د دو صفر نه دوه نه ځي نو دېنه قرض واخله نشته ورسره دېنه قرض واخله نشته دېنه قرض واخله دې سره شته دی دېته قرض ورکړي څو پاتې کیږي دې سره دا لس شو دا یو هغې ته ورکړي خپله نهه پاتې شو دا لس شو دا یو هغې ته ورکړي خپله نهه شو دا لس شو لسنه دوه لاړ شي اته د نهو نه صفر لاړ شي نهه د نهو نه صفر لاړ شي نهه دلته یو پاتې یو نه شي یو صفر لاړ شي یو او دلته اشاره راغله خپله او دلته موږ ورته شریکو صفر عدد لیکو زموږ سوال ځواب حل شو یا همداسې بل سوال لځي دوه منفی مثلا یو اشاره سلور درې یو پنځه دا د ترې تفریق دی موږ تاسو وایي چې دوه خپله او دلته یو لیکو یو اشاره سلور درې
یو پنځه د اشاره د دې عدد دلته ده نو صفرونو په واسطه کوم عددونه چې نشته هغه د صفرو په واسطه باندې پوره کوو اوس به تفریق کړو ګران زده کوونکو د صفر نه پنځه نیسي دې نه ورته قرض واخلو دې نه لري دې نه ورته قرض دې نه لري دې نه ورته قرض واخلو اخر ده دې نه قرض اخلي د دې تر چې ده هغه پیسې ده نو دې ته قرض ورکړي څو شو لس دا یو دې ته قرض ورکړي خپله نه شو داله شو هغه ته قرض ورکړي دا نه داله شو دا نه داله څه شو لس نه چې پنځه لاشي ګران زده کوونکو پنځه پاتې کیږي لس نه نه چې یو لاشي هټه پاتې کیږي نه نه چې درې لاشي شپږ پاتې کیږي نه نه چې څلور لاشي پنځه پاتې کیږي اشاره خپل راغله اشاره لیکو دی یو نشي یو لړ شي صفر د ولې شغینه مخ کې یو دان قرض اخستای وو صحیح ده دا غو سوال لیکي مثلا بل سوال د ګرځ کول کو 15 اشاریه 2 یو 3 منفی مثلا 3 اشاریه 8 و 15 او شپږ داسې کوم تر کول کیږي وای دا د تاسو شي کې منفی کې نو موږ تاسو لیکو چې 15 اشاریه 2 یو 3 او 3 اشاریه 8 و 15 شپږ صحیح ده منفی کوي دلته لیکو چې صفر ده نو صفر نشه شپږ نه ذکر نه کول کو صفر نشو شپږ نه زی نو موږ تاسو شي کو قرض اخلو دین ورته قرض اخلو لس لس نشه شپږ لړ شي دلته دوه پات شو دلته لس شو لس نشه دوه لړ شي شپږ لړ شي سلور پات کی اوس دوه نه پنځه نه زی ګرنز کول کو دین یو قرض ورته ورکي دولس شو دولس نشه پنځه لړ شي و پات کی دلته صفر پات صفر نه ونه زی او دین قرض ورکي لس شو د لس نه چی او ولړ شي درې پات کیږي او دلته یو پات یو نه تنه زی یو نه ورته قرض ورکي یو ولس یو لس نه چاته لړ شي درې پات کیږي اشاره راغل خپل لیکو او د سلور د سلور نه درې لړ شي ګرنز کول کو جواب لیکو یا څه شو په دې عددو کې په دې عملیه کې د طبي عددونو غونډې خانه خالی سوال نه هم راتللی شي مثلا مونږ ته ویل کیږي چې خانه خالی اشاریه سلور خانه خالی دلته مونږ ته دواړه کول کیږي دلته خانه خالی ده او دلته هم اشاریه دلته درې لیکل کیږي او ته مونږ ځواب مثلا لیکل کیږي یو دلته ځواب لیکل کیږي مثلا 15 دلته اشاریه دلته ځواب لیکل کیږي 3 صحیح ده او موږ او تاسو ته چې عملیه منفی ده یا تفریق ده تاسو په دې خانه خالی کې کوم عددونه چې راځي هغه ولیکئ نو موږ دا عددونه لیکو کوم عدد نه دوه لاړ شي چې یو شي یعنی موږ کوم عدد نه دوه کم کو چې هغه ځواب سو شي یو شي نو موږ ورته چې هغه درې ده چې درېونه دوه لاړ شي یو پاتې کیږي که داسې نه پیدا کوئ ګران زده کوونکو دا دواړه بل سره جمع کړئ دوه یو درې دلته ولیکئ صحیح ده مثلا دلته یعنی کله چې مقسوم له پاس عدد ورک وي په مقسوم کې کوم عدد ورک وي نو بیا به تاسو دا دواړه چک کوئ د دې عدد نه به دا تفریق کوئ دلته خو دا جمع شول دواړه او دا عدد درک او که غواړئ دا عدد پیدا کړئ لاندې دا خو پاسو نو تاسو به د پنځو نه څلور تفریق کوئ منفي به کوئ بیا به بعد دغې نه تاسو دا عدد پیدا کړئ یوه طریقه او که عدد دوه رقمي کړي بیا په دې طریقه به نه ځئ داسې بیا لوئ چې تاسو دلته کم عدد موږ ګران زده کوونکو څلور دلته څلور دي څلور نه کم عدد تفریق کو چې پنځه راشي صحیح ده دلته داسې عدد خو موږ نه لرو چې څلور نه هغه عدد تفریق شي او پنځه راکړي نو حتما دا عدد چې ده د څلور نه غټ ده او دا څلور نه د عدد نه تلل نو موږ د دې عدد نه ورته یو دانه چیرې راغستی قرض راغستی نو د دې عدد نه چې یو دانه قرض ورته راغستی دا څوارلس ده نو څوارلس نه چې کوم عدد لاړ شي پنځه راکړي موږ ورته عدد نه ده نو نه د څوارلس نه چې نه لاړ شي نو عدد دلته څو پاتې کیږي پنځه پاتې کیږي همداسې ګران زده کوونکو دلته موږ وایي چې کوم عدد ده چې هغې نه درې لاړ شي او درې پاتې کیږي صحیح ده نو موږ وایي شپږ دغه عدد خو دلته موږ شپږ نه لیکو ولې چې یو عدد هم دې ته قرض ورکړی و نو که شپږ ولیکو دلته خو بیا پنځه پاتې کیږي پنځو نه درې لاړ شي دوه پاتې کیږي دلته موږ ولیکو وه نو دا عدد وه ده ولې شوې دلته قرض ورکړه دلته شپږ پاتې شپږ نه درې لاړ شي ځواب څو پاتې کیږي درې پاتې کیږي دغسې موږ عددونه چک او پیدا کوو یا موږ ته ویل کیږي چې درې اشاریه خانه خالی بل عدد هم راکول کیږي خانه خالی بل عدد راکول کیږي خانه خالی او دلته هم خانه خالی موږ ته لیکي اشاریه مثلا دوه یو درې صحیح ده دلته موږ ته لیکل کیږي څلور دلته درې دلته دوه او اشاریه دلته یو داسې صحیح ده موږ ته ویل کیږي چې په دې خانه خالی کې کوم عددونه راغلي دي نو موږ وایو چې دا عدد سره هم پیدا کوي څلور او درې اووه کیږي نو دا اووه چې درې او لاړ شي څلور پاتې کیږي درې او یو څلور کیږي دې نه چې دا لاړ شي دا راکوي او دوه او دوه څلور کیږي څلور نه چې دوه لاړ شي دوه راکوي صحیح ده او که دلته دا عدد پیدا کوي نو درې نه چې یو لاړ شي دوه پاتې کیږي نو دوه به دلته ولیکي صحیح ما ورته ویل چې لاندې عدد وي نو موږ د دې نه تفریقه وکړو که پاس عدد وي جمع کوو یو عددونه پیدا کوو اوس هغه د عملیه په اجرا کړي هیڅ مشکل هم سوال نه لري یو بل خانه خالی به ملکو مثلا لیکو چې خانه خالی اشاریه درې خانه خالی صحیح ده دلته به ولیکو چې دوه خانه خالی او اشاریه دلته به ولیکو چې درې صحیح ده دلته به دې ځواب ولیکو پنځه او د دې ځواب به ولیکو یو اشاریه به ورکو او دلته به ولیکو چې څلور صحیح شو اوس که دا عدد پیدا کوئ پنځه او دوه اووه کیږي دلته ولیکئ او تفریق مدال اصل لدی پینزه او که دلته دا پیدا کوي نو درې او نه یو لړ شي دوه پاتې کیږي درې او نه دوه لړ شي مګر یو شو او دا د ک پیدا کوي سلور او درې وو کیږي نو وو لیکي تفریق کې جواب سره وځي سلور راوځي یعنی د سیا د دلم په کې راځي چې بعض کتابو کې تاسو ګوري در سره هغه سوال نوم در سره حل کوي دا و د
عشري عددونو د تفریخ عملیه هیله ده چې زده کړې خو وخت ولري په مخه.